Da, جناب نن اشتہار کو دا ہوٹل نو ہوٹل تے ډیر بہترین لوکیشن باندې دا مہاما ہوتا ٹاؤنشپ تورندو ٹاؤنشپ تے وسرے جناب دا ہوٹل دی جی نوشیرا روڈ باندې رے اور ریور ویو پیش پوائنٹ دا جی کم دے دا برانچ 2 صدریا والا دی سبحان اللہ نوم دے دا برانچ 2 دی دا دل دماغ سرا کو گورے نو دا روٹھے او تنور خ زبردست سپیشل روٹھے دی تیاری صحیح دی جی دا غین علاوہ جناب کو گورے نو دل تے دا روش روش کی او بل خوبی دل دے چکن روش هم تاسو ته ملاوی گی دا تاسو ډیر کم لیدلی او دا غین علاوہ دا ضروری نه چې ته پکې غون کړې یا غون چرګ وې د کې پلیټ پلیټ ملاوی دی شي د دې کې دا که تاسو ګورئ نو دا گرین فش دا سي دا ګور ډیزاین کې ګیلې الک تر دې خو دا کاله کاله گا دا جی گرین فش دا تاسو لیدې شي چیکن ار قسمه او د مالک له بهم رازو سید دا تاسو کتې شي سبحان الله د دویم برانچ دا تاسو څه مقصد دی چې لکه دا تونه خپل ډیزاین مو کا واقعي چې په 400 کې دا څه خپل ډیزاین هوټل باندې کم ملاوي کیږي چې هم د صدریاب مدد بغیر سینداله دا خوشاله کبه مونږ د دې مقصد دا و چې یو خو دې زمونږ د کم کسٹمر دی د پېښور نه کم راځي نو په موټر باندې ودرې دا سانه می دغه دا موټر باندې بس په 2 منټه په مزل کې کنه تر 2 منټه نه دی او دې دې کې دا نږدې دا کوم دغه کسٹمر ودی ته هم سہولتې لکه نږدې بدلتا راځي سسره سره دلته یو ریټونه سنگري آیا کوالټي رو خراب کړي نه نه جن نه کوالټي مګر راشه ته وره ما یا نو ګور کنه مکه دا ګور دا غټ گراس دا شرمای دا اوریجنل سین شرمای هم ساتي بالکل او دا چیناګان غټ دا چیناګان گراس لوی سایز کې بالکل واقعي راځي او کوالټي ساتلې را دا غټ غټ مایان ساتلو نه بس غټ غټ مایې ساتي چې لوی سایز کې جی صدریاب کې ودا سدل تم دي صدریاب نه یعنی خو کوالټي به ساتي بس تا اغل تم او دې کې یو شان بالکل صحیح دا نو هلکو تاسو پیغام ورکول غواړي چې د دې دی او هغه دې څه چینج څه دی هغه راته لګوایا ریټس مو څه ساتلی دي کوالټي باندې خو سمجوته نشته تازه شی به ملاویږي ان شاء الله تازه شی به ملاویږي او د دې دار شي په دې د کوم د انوایرنمنت کې جوړ کړی دی چې سپاس ماحول مو جوړ کړی پا او جی بالکل بالکل فیملی حال دی هر ستی بگی دا غین علاوہ کل ماحول مو جوڑ کرے دی ها دا ویٹرانو گیٹ اپ چھے دی اغم ہم سپا چوترا ماحول تیار روڑے تازہ سنگے چلتے ملاوی گی سیدہ ریٹس مطابق ہم دا نور نا کم دی کنا یرا بس من خو میان خمیان روڑو او 550 ریٹ ہم چلو او 600 ہم چلو او خک ابان روڑو دا گریلو 600 ریٹ چلو خکب چې لګاوې او چې کمزورې نه خو بیا 300 کې مواره کوي نو بس دا غند نه وړو جی مونږ ها اکبر کی بھائی هغه مونږ نه وړو هغه پلا دا غند روش کې څه پوزیشن دی چې فل روش تو ګوري هاف رو شوړې پلې ټوړې بالکل فل هم ملاويږي فل په 1300 خو چې کنجلی غټ کنه غټ جی ها نارمل دغه 200 زرو پورې بیا جی او پلې په 350 روپیا ورکړه خو پلې چې ورکوي دا روش خولې پلې ها جی او روټه څه پوزیشن دی نو بس دا جی ما یو دلی بیا وایو چې دا یو ډیر خپل هوټل دته جوړ شلو په موټر وی چې کله تاسو راکوشه نو خار روډ باندې خپل په ځای دا خپل ویو دی دا هوټل دا ډیزاینینګ تاسو کولو کو شاده ځای دی صفا ستره ځای دی بالکل لیټون تا تورنځو بابا جی ټون ته بالکل مخامخ خپل ځای کړي شو کوم چې خ خوراک کول غواړي خپل پاک خوراک کول غواړي اور ما چې څنګه وي دم پوخ والا روش دا غین علاوه گریل کې کب کړي کې کب نو هغه تاسو جی دا کته شه دا ملګری لګیا دي بیرې شه نو کومه دا ملاوی کې دته مختلف ریټس ها دا بل دا اوریجنل شی چې ګم انګار باندې تیاری کړي چې څو کوم خواهش لري نو دلته بالکل تاسو لیل راتلی شه اور کته هم شه جی دا تاسو لیدې شه پوسټ پنور لگاو کنه جی صحیح دا اوس دینه پس پدی نور روش لگی صحیح دی جی.